كثيره زياده خوش عليه بخبلي مرزه كينم بخبلي مرزه باسم او هيسوك ميلاسني ولا والي نيشته زچ تو پس خبره خوشاله خوشوي زمو د پاره دام ډيره ده خو زمادت لونه پس تو يوازي پاتي شي لکشان فکر ي راته خمور را سره و نو تسلي به وراتا زنه چانه يريغم او نه شرميغم ته بالکل غم مکوا اها دا په خبرو خبرو کې چې د مور را کیسه شروع کړه کنه نو دا په ما ډیره خونه لګی دا کډیره دې په زړه را وریږي کنه نو لاړ شه ولا اوهو یو غوتو داري خبره نه کیسه جوړه کی کله کله خورا تا دا سخکاری چې تاسو راړو زما فکر نشته ستا د خاطر ما څه سو نکړل خو ستا وسم زما په محبت یقین نشته پراتلو کې خو به وخت لګی کنه زما خو خیالو چې زو د دې دنیا خوش قسمته ترین انسان یم ولی چې ستا په شان د ښکلی ښځه زما د ژوند ملګری شوه خو اوس راته ښکاري چې سو چې ته ما سره لکه خوشحاله نه یې زه خو ستا هر خواهش پوره کوم خو نو ګنی ستر د ځان خوش قسمته نه ښکاري خو اوس مې د زړه د خوشحالۍ ستوري نه پړه کیږي ستا سوچ بالکل غلط دی زه خو تا سره ډیره زیاته خوشحاله یم ها دره ته رښتیا وایا چې دې نوې مالت کړي چې سره دوستی موستی جوړ کړه او کنه یاره ښه خلک دی ټول ګاونډیان ډیر ښه دي خو هغه ارسلان نه دی دا به سره مې دوستی جوړه کړې ده ارسلان هغه موږ له روټۍ نه وراوړي اصل کې غریب دلته کې یوازې اوسیږي د نوکرۍ په سلسله کې دلته دیره دی گنی خزا سر نو سی لوا دیم نه دی شوی د دې غمونو نه آزاد دی آزاد ډیر خدا پر دې غمونو خپل کار کوي اوس ته دشا نو تا خبره ده سنزر ستل شوی دی ګورن چې خپل مې وای دا نو زه څه خدمت کولې شم ما ته تکلیف ته وته چې زه څه خدمت وکم خا زه رضا الله سره کجې لکو دې ګرځوم خو به دې رک اها شنشاه دا څه دي او دا څه وینم سلا دا تاسو غوڼه ډېر غوسه ښکارې پوه نه شوم زه به دې اوس پوه کړم ګوره شنشاه کنده د پاره مې د سنسل په خوا کې ولیدې کنه نو بیا به ما نه ګیله نه کې خو لالا خو مو پرېږده بس ما درته وی کنه چې تاسو به پښتو کارونه باندې د پاره نه کې لالا لالا ما چرېم به پښتو کارونه نه لیکړي ها او دا ما چې په خپل سترګو دار سه ولیدل دا سو ګوره شنشا د سنزن نل لري وسل لري بیا دا سه به پښتو کارونه مکوا ته کدا لري زمون مشران یو کول غوړي نو بیا بم ته لاره خن جوړي سکه چې غي زمون خور پخې لا لالا لالا ته زما خبر غوړه کنه نورم ستا خبرې یو خبر ګوره شنشا ته ډیر به پښتو لالا لالا زستا ډیر عزت کو خو زه څوک لالا لالا ستا چې تاسو به پښتو کارونه وای کنه سره ډیر لوی پښتو غنه سړي به پښتو کارونه ډیر لوی پښتو دي
وکړل. خپنشي دا پیپر لګرا. سکون خونی دھمے پر رکھ کنا تا تویم دھمے پر رکھا Thank you.